هند تر خپل وسه په افغانستان کې ثبات راتلو ته تیار دی. هند وایي په افغانستان کې د امنیت او ثبات راوستلو لپاره هر هغه څه تیار دی چې په وسه یې پوره وي. د هند د بهرنیو چارو وزارت د اعلان له دغه هېواده د افغانستان د ولسمشر له ستنېدو وروسته وکړ. هندي او افغان چارواکو ونه ویل چې آیا هند به افغان امنیتي ځواکونو ته وسلې ورکړي او که یا، خو دواړو خواوو د امنیتي همکاریو یادونه وکړه. د هند د باندنیو چارو وزارت ویندوی سید اکبرالدین ویلي په داسې حال کې چې د ناټو پوځیان په وتلو دي او د افغانستان د ولسمشرۍ انتخابات په رانږدې کېدو دي، افغانستان د امنیتي، سیاسي، اقتصادي او انتقال په لور حرکت کوي. موږ احساس کوو چې د افغانستان او هند ستراتیژیکې همکاري په افغانستان کې د ثبات او امنیت په راوستلو کې مهم رول ولوبولی سي. د همداراز وویل چې هند تیار دی چې د انتقال له پروسې وروسته د افغانستان تر څنګ ودرېږي او په دې برخه کې لازم مسؤلانه نقش پر غاړه واخلي. تر دې مخکې د افغانستان ولسمشر حامد کرزي له هندي خبریالانو سره په خبرو کې منلی وه چې د خپلو غوښتنو نوملړ یې د هند صدراعظم مون موهن سینګ ته سپارلی دی. ویل سوي چې افغانستان له هند څخه غوښتنه کړې چې په افغان امنیتي ځواکونه وروځي او په وسلو یې سنبال کړي. د ولسمشر کرزي ویندوی ایمل فیزي له رسنیو سره په خبرو کې د امنیتي مرستو په اړه د هند د ژمنې یادونه وکړه، خو په مشخص ډول یې ونه ویل چې آیا هند افغانستان ته وسلې هم ورکوي او که یا. ښاغلی فیزي دا هم وویل چې ولسمشر کرزي له هندي پانګوونکو سره وکتل او هغوی وهڅول چې د افغانستان د کرنې، صنعت او کارونو او قانونو په برخو کې پانګونه وکړي. زه نثار احمد احمدي یم او په دا اونۍ خپرونه کې پر همدې مسلې غږېږو. یو خواته د افغانستان او د پاکستان او د افغانستان تر مابینځ په دې وروستیو کې روابط کیچن شوي، او بل پلو ته د افغانستان نورې د هند سره د دې همکارو یا د دې ملګرتیاو رامنځته کېدل دي. پر دې باندې خبرې کوو په خپرونه کې. وکیل صاحب راسره دی، په خیر راسئ. وکیل صاحب، تاسې له یو اړخه په دې وروستیو کې د افغانستان او د پاکستان شرایط سره خړ پړ شوي دي، ارتباط سره خراب شوی دي، په ننګرهار کې افغان پولیسو پاکستاني پولیسو جګړه وکړله، نور هم روابط سره خراب دي په ډیپلوماتیک لحاظ باندې. بل پلو ته د هند او د افغانستان د روابطو لاره نږدېوالی دي، دغه روابط د افغانستان پر حالاتو باندې څومره مثبت اغېز کولی سي او په څنګ کې به پاکستان تر کوم ډول فشار لاندې واوسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه د هلمند تلویزیون راډیو له لارې د هلمندي ولس ته وړاندې کوم. اصلا که وګورو، موږ اوس پیلن خارجي ستونزه نه لرو، موږ ستونزه ګرځترې داخلي ده په افغانستان کې. که موږ هندوستان او پاکستان ته سره وګورو، پاکستان د هندوستان په مابینځ کې موږ دیخواته یو، پاکستان او هندوستان دواړه سره پر کشمیر باندې په کلونو کلونو کېږي چې جګړه لري، جنجال لري، دعوه لري. موږ ته که هندوستان د افغانستان ملي اردو ته سلا ورکړي یا د امنیتي قواو ته سلاوي ورکړي، موږ اوس پیلن ډېر ښه سلا لرو. هغه سلا موږ د یو بل ملک سره په جنګ نه یو اخته. کله که موږ د بل ملک سره په جنګ اخته سو، خو بیا موږ کولای شو چې د یو ملک څخه د غټ سلا غوښتنه وکړو. بل ولې سوال په دې کې دی چې موږ دغه د پلاس کې چې اوس لرو د دې څخه استفاده وکولای شو، دا اوس چې امنیتي قواوې لرو د دې دا ښه استعمال کړو، نو بیا موږ که چېرې افغان امنیتي ځواکونه داسې وسلې لري چې کورنۍ امنیت په سنبال کې، یعنې له یو هېواد سره د جنګېدونکو وسلو لپاره اړتیا موجوده ده، په دې وروستیو کې کله چې په ننګرهار کې یا د افغانستان په نورو سرحداتو باندې له پاکستان سره شخړې رامنځته شوې، بیا وروسته د هند سفر جوړېږي چې افغان پلاوي ورځي له هندي چارواکو سره ګوري، فکر کوي چې په دغه وخت کې خپله دغه اړتیا هغو وسلو ته لیدل کېږي چې ګویا له یو هېواد سره جنګ ته پکې اړتیا وي؟ ګوره، که د پاکستان جنګ وبولې چې په ګوشتې ولسوالۍ کې جګړه وه، د افغانستان دا اوس جګړه شروع شوې ده، په دالسو کالو کې پاکستان داخل زما او ستا په کلي کې زما سره اخته دی. دغه پاکستانیان د پنجاب خلک، د وزیرستان خلک، د سندو، د بلوچستان خلک مستقیمن په دغه کلو کې زموږ سره د خوږ د خلکو سره بوجه پروژه د طالب په نامه چې دی دغه سره راځي، پر دا ستا پر پوستو، ستا د ملي اردو، ستا د ملي پولیسو، ستا د معلم، ستا د پولو، ستا د مکتب د خرابېدو دپاره دلته عملا په کلي کې در سره جنګېږي. دا چې دی راتیریږي د سرحده څخه د پاکستان خپل سرحد ټول خوندي کړی دی. څوک چې راده د دې خوا ورځي هغه پوښتنه ځینې کېږي، معلومات ځینې کېږي، دومره بې بندوباره سرحد نه لري. هلته افغانستان ته چې څوک راځي له هغه چا پوښتنه نه کېږي، او دا سرحد یعنی زموږ د افغانستان څوک نشته چې هلته پوښتنه ځینې وکړي چې ته زما ملک ته راداخلېږي، څوک یې چیرې ځي او څه کوي. ولې که پاکستان ته داخلېږي هغه پوښتنه ځینې کوي، هغه معلومات په لري چې څوک احمد محمود دا داخل سو، احمد محمود دا دی اوته د پاکستان سره.
دوی خپل خلک دوی عمل ما سره په کلی کې جګړه ده. دا خو یو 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 نمایشي کار و. دا اصلا داسې دا ګوشتې جنگ دا هغه جګړه هم نه وه چې اوس سړی وایي چې د پاکستان سره موږ په جګړه اخته و. داسې په سلهاو وارو داسې پېښ شوي دي. د تورخم پر بادر باندې کله کله به د دوو افغانستان او د پاکستان د پولیسو تر مابینځ کوم لفظي شخړه سوله ټکان به سره وسوله جګړه به وسوله. دې ته اولا پاکستان موږ سره دا لس کاله کېږي، دا شل کاله کېږي، دا دېرش کاله کېږي په جګړه اخته دی. د ده پوجان راځي، د ده مکمل د ده د تبا د پاکستاني تبا راځي، په موټرو موټر راځي. زما او ستا په کلي کې، زما او ستا په کریه کې، زما او ستا په ولسوالیو کې په دغه شرایطو کې سره نه دي چې د افغانستان او د پاکستان روابط له پخوا هم خراب پاتې شوي دي. په دې اوس کې په ښکاره توګه لا هم چې پسې خراب شوي دي. د افغان ولسمشر حامد کرزي سفر هند ته تاسو څومره پر ځای بولئ او څومره موثق ګڼئ؟ نو د پردې تر شا خو ماته شی نه معلومیږي چې څه دي، څه روان دي. ولې موږ ډېر شیان وینو چې نه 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 یو وخت یې اواز پورته شي، هغه بل څه یي په خوله باندې. زموږ د افغانستان حکومت یا زموږ رئیس جمهور یو څه ویل، ولې وروسته شاته بیا بل څه یي. که د دغه اوس خبرو څه تېر شو، څومره مخکې امریکایانو پر پاکستان سره ډېر شدید لاړله چې دا د دوی کتارونه لارې بنده کړې او بیا پاکستان امریکا ډېر اخطارونه ورکړل. ولې کله چې زموږ رئیس جمهور پورته شو ویل د امریکا او د پاکستان جګړه سي، موږ به د پاکستان و بغل ته ودرېږو. دا ما خپله و د خولې واورېدل. ولې دا چې بیا په وخت د تېرېدو بیا نن داسې مسایل دي چې دا راپورته شوله، نو سړي ته نه معلومېږي چې دا ولې نن یو رقم خبره ده، سبا بل رقم خبره ده. دا د افغانستان ضعیف سیاست دی. د افغانستان حکومتداري داسې یو حالت ته رسېدلې ده چې ټول افغانان په رسنیو، په میډیاو یا په جهان کې چې کوم ورکشاپو کنفرانسو کې شینی و، د افغانستان حکومتداري په هغه صفر کې زر ډېر ضعیفه حکومتداري ده. نو بینان د پاکستان یو عادي سړی هم کولی شي چې د افغانستان پر حکومت باندې یو لفظي یا زیشت خبره ورته وکړي. بینان اوس موږ تر پایه پورې داسې لا پېښې شولې چې په رئیس صاحب جمهور اعلان وکړي، ټولو رسنیو ته وویل چې د پاکستان پر ضد باندې به کم دغه منفي خبرونه نه خپرېږي. کله چې پاکستان عملا زما سره ماته توپک مین تا دا توپ راولي، مینونه راتېږدي، زما خلک وژني، زما په کلي کې زما سره په جګړه اخته دی. ولې ما رئیس جمهور اعلان کوي چې زما رسنۍ دي، زما مطبوعات دي د پاکستان پر بزد باندې منفي راپورونه نه خپري، هغه به عملا حقیقت وایي، هغه حقیقت اوس خلان بندوله. دا ما خپله واورېدله. نو دا چې بیا نن څه پېښه شوې ده، ولې هندوستان موږ نشي اکمالولی، هندوستان موږ نشي سپورټولی. افغانستان ګوره د دنیا تل څلوېښت ملک راغلي وه، د دېو پوځي کومکونه رالل په میلیاردونو میلیاردونو روپۍ رالې. هندوستان موږ ته دومره روپۍ نه راکوي، دا سلاح که راکوي، دا مهمات که راکوي، دا توپو ټانګو تیاره که راکوي، دا په مقابل د پیسو به راکوي. ممکن ډېر لږ کومک. دغه وکیل صاحب چې د افغانستان او د پاکستان روابط سره خراب شوي دي، خراب شول وروسته له دې د افغانستان او د هندوستان مثلا مابین شول چې کابل له نوې ډلې څخه وسلې غواړي یا په پوځي برخه کې د تړون خبره رامنځته کېږي، دغه خبره ولې له نورو هېوادونو سره نه شریکېږي؟ یا له امریکا دا غوښتنه په جدي ډول نه کېږي، او یا مخکې له هند سره ولې نه کېدله؟ دا یو. او بل، له پخوا څخه د افغانستان او د هند اړیکې څنګه سره پاتې شوي دي؟ ګوره، سیاسي اړیکې، اجتماعي اړیکې هندوستان د افغانستان سره د ډېره وخت سره اړیکې لري. هندوستان تقریبا د جهان د ټولو ملکونو سره ښه اړیکې لري، دا نه چې یوازې افغانستان، د ټولو نړۍ سره لري. د پاکستان سره د دې امرز ام پر مرز لري سره، پر کشمیر د دوی مشکل پاتې دی، هغه انګریزانو دا مشکل پرې شې دي. دوی ته د کشمیر یو ستونزه ده، لکه مشته چې د ډیورن کشته ده کرشه ده، دا یو ستونزه دوی ته پاتې شوې ده. کله هندوستان په تاریخ کې تاسو ګوري د هیچا سره جګړه نه لري، د هیچا سره مشکلات نه لري، د هر چا سره اقتصادي، د هر چا سره اجتماعي، ټول ملکو سره ښه روابط، ښه اړیکې لري. ټول دنیا هم هندوستان ته ولا د تجارت لاس ورکړی دی، د هر قسم کومکونو، او هندوستان هم د ټولې دنیا سره وصل دی. ولې سوال په دې کې دی چې زموږ سره خو هندوستان هیڅ روابط خراب نه لري، چې موږ د ټول نړۍ سره نه لري، زموږ سره هم نه لري. سوال په دې کې دی چې موږ هندوستان نسی اکمالولای، موږ هندوستان نسی سپورټولای، موږ هندوستان نسی د پاکستان په مقابل کې درولای. کېدای شي چې هندوستان په دې کې هدف ولري، ولې دومره لغت لګښت هندوستان په غاړه نسی اخیستلای؟ هندوستان خپل په سلګونو او په زرګونو میلیونونه نفوس لري،
یو میلیون نفوس لري چې په خپل خلک یې د ماښام ډوډۍ باندې قادر نه دي. ویل سوال په دې کې دی چې دی خو بیا موږ چې د امریکا او د اروپا د دومرې روپو موږ نه سې راپورته کړو، نه موږ ملي اردو راته اکمال کړې، نه مثلا موږ اقتصادي وضعیت را جوړ کړې. ورځ تر بلې وګوره د افغانۍ ارزښت شاته روان دی. موږ ورځ تر بلې وګوره چې زموږ اقتصاد مخ پر کښته روان دی. نو بیا نه هندوستان نه سې کولای چې دغه موږ دومرې اکمال کړي چې موږ په خپله خودکفا ملک اوسېږو. خود به وایي چې کومکونه اوس هم تقریبا یو میلیارد که دوه میلیارد ډالر هندوستان عملا مرسته کړې ده. ولې موږ سره په سلګونو میلیاردونه ډالر راغلل دې وطن ته پورته نه شولو. د هندوستان په پنځه میلیاردو یو میلیارد درې میلیارد ډالر باندې موږ خودکفا کېدلی نه شو. دا یو سیاسي لوبه ده، دا یو سیاسي جګړه ده. دا چې بیا په دې کې د زموږ د رئیس جمهور څه هدف و، دا جلا خبره وه. وملیدل او لاغلی و راغی و نه نظامي تړون سته، نه نظامي مرسته راغلله، نه توپو ټانګ یې موږ ته راویستې، نه هم داسې دغه اقتصادي مرستې ته تعداد یې ور لوړ کړي چې زموږ سره یې وکړي. دا یو سیاسي جګړه وه. ګرانو لیدونکو، تاسې د کابل او ډیلي ترمنځ په پوځي برخه کې او سره له دې په نورو برخو کې هم پر نویو جوړېدونکو اړیکو باندې دا اونۍ خپرونه ګورئ. ښه، وکیل صاحب، دا اوس د افغانستان ټاکنې هم رانږدې کېدونکي دي او 2014 کال هم روان دی. نړیواله ټولنه به له افغانستان څخه خپل پوځي حضور باسي. هند هم یادونه کړې ده چې د افغانستان په نویو ټول ټاکنو کې چې ترسره کېږي او د 2014 کال وروسته چې نړیواله ټولنه له افغانستانه وځي، خپل مرستې به له افغانستان سره چې په وسه یې کېږي دهغومره به یې زیاتوي. دغه تاسې چې یادونه وکړه چې هند دومره توانایي نه لري چې له افغانستان سره مرسته وکړي او هغه دهغومره مرسته چې د خپلو دښمنانو په ځپنه کې کومک ورسره وکړي، لکه تاسې چې مثال له پاکستان یاد کړئ. دغه د نړیوالې ټولنې څخه د کومو مرستو اړتیا لیدل کېږي په اوس کې، بیا په تېره بیا له امریکا او له نورو هېوادونو اړتیا نوره څه ده؟ اړتیا خو رښتیا موږ دلته ستونزه دا ده چې موږ په وطن کې جګړه روانه ده. موږ پولیس په اکثریت وختو زموږ د امنیتي قواوې په اکثریت وختو د دښمن تر تعدید دومرې نه دي لاندې لکه د مین. اوس ګورئ زموږ قواوې باید په مین په پیدا کېدلو کې د زموږ امنیتي قواوې مجازه سي. سوال بل شی دی، زه د هلمند په ادرس تاته وایم، په هلمند کې تقریبا شاید زیاتو کم تر دېرش زره اضافه امنیتي قواوې موږ عملا په یو ولایت کې لرو. ته باور وکړه چې نظر و هغه چرګ چې د دغه قواوو یا د افغانستان د حکومت په مخالفت کې ولاړ دي ډېره کمه فیصدي لري. چې زه په دېرش زره امنیتي قواوو یو ولایت نسم ساتلی، نو بیا به د افغانستان دپاره، د ټول افغانستان دپاره څومره قواوې ضرور راته اقبالی جهانیان. چې زه معاش نه لرم، زه د استوګن دپاره ځای په خپله امکاناتو نسم جوړولی، زه بوټو دروشیو د ده آشه نسم کولی، نو څومره لکونو امنیتي قواوې به موږ ته جهانیان او معاش به هم ورکوي، ده ته به ودانۍ هم جوړوي، ده ته به موټر هم ورکوي، ده ته به د تیلو مصارف هم ورکوي. داسې یو ملک په دنیا کې نشته. دغه که خپل افغانان د دغه خپلو ناچیزو امکاناتو څخه په ښه مدیریت باندې، په ښه اخلاص باندې د خپل وطندار دفاع، د خپل وطن دفاع، د خپل ځان تر ګټو افغانستان محترم ګڼلی، بیا موږ مشکل نه لرو. موږ دا دېرش زره تله ضرورت نشته. درې زره کسان په اخلاص او په صداقت په ښه مدیریت چې هغه د دې وطن دپاره داسې یو قرباني ورکوي چې زه باید دغه وطن زه یم، که دا وطن نه و زه هم نه یم. ولې اوس موږ وایو زه به نه یم، وطن به نه یو، زه به نه یو، زه به یم. نو دغه پوځیان چې تاسې یادوئ، دغه اوس ډېر شمېر په ملي روحیه سنبال نه دي؟ په هر شي سنبال دي. افغانۍ د افغانستان خلک، د افغانستان تبه هر وخت ملي روحیه لري، هر وخت یې لري، هر وخت دا احساس لري. سوال په دې کې دی چې زموږ نظام نه په کوژه روان دی، زموږ عمومي د سره څخه د پاسه څخه اداره کوژه روان ده. زموږ کابینه او وزارتونه داسې یو جوړښت لري اوس ګوره چې دغه هر څوک دې ته وایي چې کله چې په وزارت کې یو څوک وزیر سو، نو بیا د ده هغه څوک چې د ورسره تړلي دي دا لاندې ټول وزارت د دغه سړي یا د قوم یا د مثلا د سمت یا د ژبې دا ټول خلک هغه مقرري نور ایسته کوي. خلک هغه خلکو ته ټول ولس چې هاته هغه اخري سړی دی ده ته ګوري چې ته پر کومه خوا روان یې. دلته اوس داسې یو سیستم دی چې ټول د ځان د ګټې دپاره اخته دي. هر سړی د ځان د پیسو د پیدا کېدو، د خپل موقف د پیدا کېدو. بله یو احساس د افغانستان کې داسې یو حالت دی چې
هیڅوک ځان د دې چوکۍ نه بولي، هیڅوک ځان د دغه موقف نه بولي. هر سړی واقعتا دی، یو دوه دریو پنځه د هر سړي دپاره په ولایتو کې چې مقرر دی که کماندان دی که رئیس امنیت ملي دی. وکیل صاحب، دغه جګړه چې د پاکستان جګړه بلل کېږي او دغه جنګېدونکي طالبان چې یادېږي، دا د پاکستان له خوا څخه دي یا خپله د نړیوالو لاس پکښې موجود دی، دغه په چوکیو کې خپل د موجودیت نه ګڼل او یا اداره خپله نه ګڼل، دا هم د پاکستان لاس پکښې دی. دا خو به د افغانانو وظیفه چې فساد نه کوي یا دغه خپل مجرت مجرت ګڼي او خپله اداره په سمه صحیح توګه سنبالوي. ګورې ما درته وویل اخلا څه کوي چې هغه خو ځان ګرسري لرې بولي چې زما ته چوکۍ نه دي راکړي. عملاً موږ تیس په وطن کې پر چوکیو باندې ناست کسان، پر چوکیو باندې ناست کسان د دې دولت څخه ناراضي وایي، دا د یو حکومت څخه ناراضه دي. ولې چې دغه زما صلاحیت ما ته نه راپرېږدي چې زه په خپله د خپل د صلاحیت څخه استفاده وکړم. موږ په افغانستان کې داسې کسان ګوره د رسنیو په افغانستان کې د دغه حکومت د راتګ سره خپل رشد یې لیدلی دی، رشد یې کړی دی، ارتقا یې کړی دی. یو څوک جوړ شوی دی، هیڅوک نه دی شوی. ولې نن یو څوک دی، ولې بیا هم د دې حکومت څخه ناراضه یې، په دې حکومت باندې انتقاد کوي، پر دې حکومت باندې د دې حکومت څخه خوښي نه ښیي، په خاطر دې باندې د ګټ مخې نیولی یي، د ده د مشکلات چې دی جوړي د هغه مخې نیولی یي. بعضې وخت حکومت د ده د پرمختګ یا د ده د هغه هڅې چې دی د وطن دپاره کوي، د خلکو دپاره کوي، د هغه مخې نیولی یي. زه وایم چې دلته مشکلات په دې کې دي چې دا داسې یو حکومت په مرکز کې جوړ دی. د ما تا مخکې خبرې ته دغه نه سولم، سوال په دې کې دي چې یو سړی په دې پوه شو چې زه نن په دغه چوکۍ کې کار کوم، سبا باید زه د دې څخه ارتقا وکړم. زه دلته یم، دا زما وطن دی. ولې دغه بیا دا سړی هڅه کوي، کوشش کوي؟ ولې که یو څوک ناست دی چې سبا به نه تبدیل یم، نن به تبدیل یم، بل سبا به تبدیل یم، نو دی څه کوي؟ دی فقط خپل رواز تېرېږي او د خپلې رواز لپاره چې څومره د خپل ګټې لپاره یو شی وایي، سبا بیا کار یم. موږ ډېر داسې کسان په دې حکومت کې ولیدل، ښه غټ غټ پوستې په لاس کې، ښه غټ غټ چوکۍ په لاس کې ولیدل، په کور کې ناست دی. هغه دا بل چې ورته ګوري، دا اوس چې کار کوي، هغه وایي که سبا زه هم دغه سره نوشتې، نو زه باید یو شی ولرم. که سبا بیا کار سم، دولت ما ته کار نه راکوي، عیال ډوډۍ غواړي، مشکلات لرم، په دومره ښه خو مزو اخته مخته سړی وم، نو سبا بیا څه کوم؟ د یا شخصي امکانات باید پیدا کړم. نو شخصي امکانات پسې د ټولو هڅه ده. نو بنا موږ دا ستونزه لرو، کنه موږ ته باور وکړه چې ډېر حاکم خلک یو، ډېر حاکمیت لرو. دغه څوک چې وس په سنگین کې جګیږي، دغه څوک چې اوس په ګوشته کې جګیده یا جنګیږي یا په شهادت رسیږي یا زخمي کېږي، دا احساس لري، دا بې احساسه نه دی ورغلی، دا احساس لري. دا د افغانستان سړی دی، دا پر افغانستان یې خوابه کېږي. که نه نو یو ګوله ډوډۍ هر چا ته په هر ځای کې رسیږي. دی د دغه 2000 افغانو لپاره هلته نه دی تللی، دی د یو احساس هم ورسره ملګری دی. ولې متاسفانه چې زموږ د مشرانو د لاسه، زموږ د مرکزی ادارې د لاسه به دغه مشکلات تر وستر بلې ډېریږي، او زموږ ملي اردو، زموږ امنیتي قواو باندې د خلکو باور او اعتماد کمیږي. که له لویه سره اداره کمزورې بلل وګڼو، او بیا نړیواله ټولنه هم له 2014 وروسته له افغانستان نه وځي، مرستې هم پرا بندېږي په اقتصادي او نورو برخو کې، وضعیت به دلته بیا سره کوي. ګورې تی عملاً په هلمند کې وینې، تر شپږ میاشتې یا درې میاشتې یا دوه میاشتې تر مخه دلته په هلمند کې هیڅ نه و، د بې امنیتي احساس دی چا سره نه و. نن په سبا په دې ټوله ولایت کې د ټولو خلکو سره، په هرې ولسوالۍ کې مرکز چې لشکرګاه دی، د ټولو سره یو نوی تشویش ورسره دی چې خارجان په هغه ساحه کې ولې چې ووتل، خو دغه زما امنیتي قواوې، هغه تشکیل، هغه کسان، هغه وسلې، هغه سلاح، ټوله دې په ساحه کې موجود دي. ولې دا احساس د ټولو سره اوس د تشویش پیدا دی؟ په ولسوالۍ کې، په مرکز د لشکرګاه کې، یو په بل باندې دا خبرې سره روانې دي. نو خو دا د تبند خارجانو تاثیر و چې هغه دوی وه مشکل نه درلودې، هیچا سره دا تشویش نه و، هر څوک په خپل استقامت دغه فکر لا نه و ورسره چې یوه ورځ وکړه لشکرګاه توغندۍ راځي، هېڅ چا سره دا احساس نه و. مګر دا چې خارجان نن دغه ساحې څخه وتلي دي، نن پر لشکرګاه توغندۍ را روانې دي. بره پر تاسو خپله ولیدل چې د لشکرګاه په ښار کې عملاً توغندۍ وغوښتلې، په سنگین تیار دی، جبهی جنگ روان دی، جنگ دی شروع دی. نو دا با دا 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 تشه بایی، دا تشه استا که دیسی شتبیلا نورم غمیز سی، خراب سی. بله، دا خوب دانه چې خپل امریکا په افغانستان په حکومت باندې د خپل پوزیو حضور په خاطر باندې منی، ځکه ولسمشر حمید کرزی د دوی هغه غوښتنې په څرګنده توګه رسنیو ته وویلې چې دوی په کوم ولایتونو کې او په کومو ځایونو کې د خپلو امنیتي یا د خپلو پوځي هغه غوښتنه کوي، دوی د خپل پوځي حضور پاتېوالی غواړي. بېرته بیا د امریکا سفارت وویلې چې یا دوی د افغانانو په غوښتنه باندې خپله د افغانستان د حکومت ولس په غوښتنه باندې غواړي په افغانستان
پاتسي دغه چې بهرنان ولسوالیو راټولیږي مرکزونو ته او یا له مرکزونو ټولیږي وزرنګوړو خپلو فوجي تاسیساتو ته هلته ځای پر ځای کېږي او یوازې په هلمند کې نه په نورو ولایتونو کې هم د امنیت د خرابوالي کچه مخ پر ورځ تر بلې مخ پر وړېدو روانه ده. دا خو په خپله د دې معنا نه لري چې نړیواله ټولنه یا خپله امریکا په افغان ولس یا په افغان حکومت باندې دا مني چې دوی پوځي حضور دلته پاتې وي. خلاص و دې خبرې ته چې د افغانستان جمهور رئیس وایي چې زه د افغانستان ملي ګټې په نظر کې نیسم بیا به زه معامله کوم. که دغه حکومت د افغانستان د ټولو وګړو په خوښه راغلی خو بیا دې رئیس صاحب جمهور وایي چې واقعیت ته یې زه ده په افغانستان کې جلا حکومت دلته حاکم و د طالب حکومت حاکم و ولې په بون کې حکومت جوړ سو ډېر ماتو ته کسان سره کښېنستل هلته کابینه جوړه سول هلته رئیس جمهور انتخاب سو دا چې بیا یو سړی واکدار و راغی دلته خارجان وروسته د طالبانو حکومت ته شکست ورکړی د مابینځ یې وویل دا خلک رالله پر سر د اقتدار سول. سوال په بل ځای کې دی زه وایم چې خارجان نړیوال ټولنه خو هغه به خپل کار کوي خود به داسې وي چې یوه پلې به زما حمایه کوي بیا به د طالب دی کوي بیا به د ابل دی کوي دوی به په خپل اوبه خړي خپل معیانو به کښېنیسي ولې هغه ډېر لیرې موږ څه کول موږ څه کولی شو موږ ولې په خارجانو دا شی تاوان وو موږ په هغه اندازه ما تا ته د هلمند ارکان د ملي امنیتي قواو درکړله دغه څه چې نن زما په مقابل جنګېږي ډېره کمه فیصدي لري ډېر کم خلک دي بیا به هم دا هم درته وایم چې هغه ملاتړ یې د جنګ دي په په د هلمند کې ډېر کم خلک دي چې جنگ غواړي په هلمند کې چې جګړه غواړي هغه څوک چې یو عملاً په جګړه کې دي یو یبې حمایه کوي یا خواخوږه یي ته باور وکړه که یو فیصد خلک هم وي چې د دغه جنگ یا د جګړې یا د جنجال طرفداران دي ولې نن موږ نشو کولی چې دغه په د ډېر زره کسانو باندې د خپل وطن وساتو د خپل هلمند د جګړې څخه د خلاص کړو ولې موږ پر هغه ځګی چې پراته وو دا تر د درې کاله د څلور کاله هیڅ مشکل مو نه درلودی نن ولې دا ستونزه پیدا کړو ولې نسو ولې مو توانایي نه رسېږي دا چې خارجي رایله کړې دي که داخلي ډېر کم تعداد خلک دي زه د څور ورځې تر مخ دغه بل ګرمچیل زه ولسوالۍ ته تللی وم هلته ټول خلک نارام وو ټول خلکو تشویش درلودی زموږ ټول قواوې چې هغه دغه د ګرمسیه طاقت ته قوت چې امنیتي قواو ته چې زه وګورم که دغه به سم دم وجنګېږي او همهنګ یا منګي ولري یو د بله سره یو په بل باندې خوا به داسې سره یو د بله سره همکار یو د بله سره اخلاص ولري دا د دې ټول هلمند دپاره بس دي مګر خو موږ څه معنه همهنګي لرو او بعضې مسایل داسې دي چې که ملي پولیس ملي اردو ته سره وایي چې ته کومک وکړه هغه وایي زه وزیر دفاع ته وایم ته د چا هغې په ما تبر وسي کې ملي اردو ملي پولیس ته وایي چې ته راځه پلانکیزه کې موږ تاسې داسې یو مشترک عملیات لرو هغه وایي ته وزیر داخله د اداره پراته وکړي بنان موږ به په داسې ستونزو کې نور هم ورشکیل سو که داسې یو حالت روان یي او که دا یي چې موږ په خپله باندې سره هماهنګه چې دغه اداره مرکزي اداره په واقعیت مرکزي اداره د افغانستان په جوړېدو د افغانستان په یو بوټی کېدو د افغانستان د غمیزې د ورکېدو په کوي نه د قدرت په ډول داسې معلومېږي لکه څنګه چې امریکا او نورو ملګرو یې له افغانستانه سره په مختلفو برخو کې مرسته وکړه که هند له افغانستان سره مرسته وکړي په پوځي او نورو اقتصادي برخو کې دغه مرسته به هم دغسې په خاورو کې سره دا د لس کاله دولس کاله عملاً موږ ولیدله په میلیاردونو ډالر یې په ملکي بخش کې په میلیاردونو ډالر یې په نظامي بخش کې موږ باندې په انکشافي بخشو کې ټولې دلته پیسې ولګولې موږ دې ټول مګر خو دا دې بېرته ستونزه لرو بېرته ستونزه لرو ستونزه مو مخ ته ولاړه نه حل مو نه کړله بیا را پاته ده ورځ تر بلې موږ دا د مشکلاتو دریاب ته ورلېږو نو خو د هندوستان به هم یو دوه میلیارده ډالر لس میلیارد ډالر به راکړي یا به یو څه تیاري و توپونه ټاکونه راکړي موږ دا اوس عملاً څلور لکه درې نیم لکه ملي اردو ملي پولیسو امنیتي قواوې لرو اوس یې لرو دا اوس موږ عملاً په تر دې دور تعداد ورلوړو دا اوس موږ هر څه لرو په لاس کې بودي ولې چې د نیسو استعمالولی یا استفاده نه سو ځینې کولی یا ولې موږ داسې کمزور یو داسې د هندوستان هندوستان هېڅ وخت نه غواړي چې په افغانستان کې نظامي حضور ولري چې موږ به بیا دومرې هندوستان به مثلا یو لکو دوه لکو درې لکه پوځیان راواستې دلته په افغانستان کې په جګړه کې اخته یي زموږ دفاع به کوي بیا پر موږ پیرې کړي دا د افغانانو د زړه څخه وباسي دا نه کوي هندوستان که کول هم یو څه شاید نظامي کومکونه وکړي چې هغه په هغه بخش کې چې د یو سلاحو د یو مهماتو دغه را سره وکړي او پاتې
سو د نقدي پیسې ورکی لکه دا اوس چې د دنیاوال راوړي څوک یې پټ څوک یې په ښکارا راړلې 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 ۲۰۱۲ کال هم رانږدې کېدونکي یو د افغانستان ټاکنې هم روانې دي. په افغانستان کې د داسې حکومت رامنځته کېدل چې جګړه نه وي پکښې، د بهرنیانو مداخلې په افغانستان کې نه وي موجودې، اداري فساد له منځه تللی وي، د ډلو ټپلو نوم هم ورک وي، څنګه یو پالیسي غوره ورته بولې؟ وګورئ زه به شی درته وایم، دغه انتخابات خو دا ډېر روان دي، زه په خپله باندې زه ورته خوشبینه نه یم، خاطر د دې نه یم چې که دغه څوک چې پر سر د اقتدار دی دا اوس اوسنی حکومت کله که زموږ رئیس صاحب جمهور هر څوک وغوښتئ هغه به کامیابه کېږي، هغه به راځي، هغه به رئیس جمهور کېږي، که څوک وو هر څوک چې وو د هغه په باندې داسې آزاد به نه وي، داسې خودمختار بالکل به خلک ځي خپله رایه به استعمالوي، ولې که زر کسه رایه ورکړي کېدای شي چې درې زره نور رایه ورسره ملګري شي. په بنان زه وایم چې قدرت انتقال نسی، یو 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 مکات اداره جوړی بیا کېدای شي چې آزاد انتخابات وسی. په دغه صورت کې ډیر نامه ډیر مننه وکړه صاحب. ګران اوریدونکو، خبرونه مهم پر همدې ځای پاتې ورسره، تاسې هم مننه.